You don't want to exit? دا یو سټور دی، دومره لوی سټور دی چې لکه څوک خپل کور جوړوي نو هغې کې د پوره یو کور سیټ اپ ورکړی دي چې ستاسو کور څومره دی د هغه حساب سره تاسو ته موږ د هغه کې کمرې جوړولی شو، کچن جوړولی شو، ډاینینګ کمره. دا اوس یو کچن دی او د ډاینینګ ټیبل هم کې غوندې. دا سره وایي چې ډرایینګ روم شو. دا په د یو کمرې کور کې به دا هر صحیح. دا سره ورکې بیډ روم هم شو. دا سره ورکې واشروم شو. داسې به راوځي دا به د ښه بیډروم شي. دا کلوزیټ شو. لکه دا اوس د یو کمرې کور، یو غټه کمره پاکستان کې چې هغه د کلو کې یو غټه کمره وي، دا د هغې ټول یو سیټ اپ شو. دې ځای نه ته دوباره ښیم. تاسو ته دا وګوره، دا کمره، هغه باتروم، دغه سره کچن، داسې دا نور د کمرو سیټینګونه دي. نو چې دا د چا خوښ شي به دې ته اډر ورکړي چې راشئ مونږ ته دا سیټ کړي. اوس خلک خوښولو له راغلي دي. دا خوښ شي د چا نو هغوی به بس دا سیټ خپل کور کې وکړي. ماشومانو دپاره بیډروم او د غټو دپاره. دا کې د المارو ډیزاینونه دي چې څوک خپل کور کې څنګه قسمه المارۍ ډیزاین کوي. لکه دې کې هر څه دي، د هر یو څیز ډیزاینونه دي چې چا څه خوښ شو. آفس څوک ځان ته ډیکور کوي، ډاینینګ ټیبل یې کوي ماشومانو ته. دومره های پرایزونه دي د دې هر څه چې موږ صرف یو میز اخیستو له راغلي یو وړوکی غوندې چې باندې لیپټاپ کیدی شوی. لکه داسې یو میز د هغې دومره های قیمت دی. دا سره د یو کچن سیټ اپ دی، سره بیا ډاینینګ ټیبل دی. تاسو باقاعده ډیزاین کړي هر څه ایښي چې تاسو بې دا دغه کوئ. کې املیټ هم جوړ کړی. د یو بل کچن دی، دا خلک یې خوښۍ لګیا دی. د یو بل کچن دی، د یو بل دی، هغه فریج، مایکروویو، اوون. د یو بل کچن شو. د نان سټیک په لوښو په ځای دا یو ډېر استعمالیږي. دا ډېر ښه لوښي دي. دا وایي چې دا ډېر ښه
د خوراک تیارېدو دپاره ده د ایسته پلاستیک بوتلو په ځای وي شیشې بوتلې اوبو ته استعمالوئ دا سینک دی دا ټول شیشې لوښي دي زه خو دلته به دومره ډېر دي هر څه چې زه خو بس چا خبره روکه شمه هغه چرته لاغه واو دا ډېر مزېدار دی تور کچن د تور بیک ګراؤنډ کچن دی دا څو منزله دی یار یو څیز دی مطلب یو صرف کچن کور نه نور هر یو څیزونه دي ورکې د یو وړوکی کچن دی د ولاړې دا چوله او دا بیسن او داسې هر څه سیټ شوي دا تیار کچني دا بس یوسئ خپل کور کې ولګوئ او بس پخلی کوئ ها دا اوس د ماشومانو یو کمره ده هغې ته سیټ کړی د ماشومانو بیډونه
دا یو مې یادولو سالن دپاره دا یو اوس د نان سټک لوښو په ځای زیات لکه دې کې دا سټیل والا ورته وایي دا یو دا استعمال د دې فرای پان د دې پتیلې هر څه د دې استعمال زیات دا دی